بسم الله الرحمن الرحیم. موږ د اعتکاف او معتکف او د چیلهدارۍ په رابطه باندې معلومات درکول. اوس د الله عز وجل په فضل باندې دا خبره کوو چې معتکف او چیلهدار له جائز نه دي چې دا د جومات څخه ووځي بلا ضرورته، تماشو ته وځي، خلق سره خبرې اترې کوي وغیره وغیره. دې معنی اعتکاف فاسدیږي. جنازو له نشي تللی، د جمعې منزله تګ فرض او لازم دی په نص د قرآن کریم باندې. نو دا چې مسلسل هره جمعه یا اقلا 2 جمعې خو پکې راځي چې دا انسان د جمعې منزله بل ځای له ځي او چیلهداري په دې مسجد کې وي، نو اعتکاف یې فاسدیږي. د دې وجې نه د اعتکاف او چیلهدارۍ دپاره دا لازمه ده چې په هغه جومات کې به کیدی شي، په کوم جومات کې چې جمعې لمونځ هم کیدی شي. د ضرورت په اساس باندې چې دا د خوراک او څښاک دپاره وځي، چې څوک نه وي چې دله ډوډۍ راوړي او دی نږدې هوټل ته ځي، نو دی کولی شي چې لاړ شي او خپله غذا بهر وخوري، او یا د ضرورت په اساس باندې غذا د بازار نه واخلي او راوړي جومات کې وخوري په شرط د صفایي د جومات. همدارنګې د قضای حاجت دپاره او د اودس د تازه کولو دپاره او د غسلو دپاره د کالیو د بدلولو دپاره دی د جومات نه وتلی شي، او ډېره کمه مشغولتیا د ضرورت په اساس باندې کولی شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چیلهدارو بیبي صفیه رضی الله تعالی عنها راغله د ملاقات له چې د بیبي وه زموږ او ستاسو مور صفیه رضی الله تعالی عنها. نبی صلی الله علیه وسلم ورسره مشغولتیا وکړه او بیا یې تیر ماخوستن یا نیمه شپه د کور ته دروازې ورسولله. فانقلبت فقام معي لیقلبني. زه ستنېدم نو نبی صلی الله علیه وسلم راجګ شه چې ما تر کوره ورسوي. بخاري مسلم. نو جائز ده چې یو انسان معتکف هغه له خپل خپلوان راشي، او دا هم تام عمر نه وي چېرته په یو اعتکاف کې یو ځل 2 ځله خپلوان راشي او د هغې سره دی د ضرورت په اساس باندې خبرې وکړي. خو که بلا حاجته دی د خلکو سره خبرې کوي، بې ځای وځي، نو د دې اعتکاف فاسدیږي. ام المؤمنین بیبي عایشه رضی الله عنها فرمایي وکان لا يدخل البيت الا لحاجة اذا كان معتکفا. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کور ته به تشریف نه راوړه، چې کله به چیلهدار و، چې کله به په چیله کې و، نو کور ته به نه راته، خپل اعتکاف به پوره کوو. همدارنګه معتکف هغه کور ته د جما دپاره نشي راتللی، په بل ځای کې د خپلې بیبي سره هم بستري نشي کولی، ځکه په ده باندې موقتا دا حرامه ده، او جماع هم بستري د خپلې بیبي سره د اعتکاف په موسم کې بنده ده. ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. الله فرمایي او تاسو د خپلو بیبیانو سره مه نږدې کیږئ چې مو اعتکاف او چیلهداري په جوماتونو کې. نو دا بنده مسلمان په هیڅ طریقه باندې خپل شهوت نشي سړولی په دغه ورځو کې، او دی به پابندي کوي د هغه آدابو، د کومو آدابو دپاره چې د ځان وقف کړی دی مسجد ته. یو ځل بیا تأکید کوو په معتکفینو مسلمانانو باندې چې نیتونه خالص کوي. انما الاعمال بالنیات خبره ده، عمل په نیت پورې اړه لري. د ریاکارۍ اعتکاف الله ته د قبول وړ نه دی. د پیسو دپاره اعتکاف، د چندو دپاره اعتکاف کول الله ته د قبول وړ نه دی. اعتکاف به یوازې د الله دپاره یو، عوضونه به سړی د الله نه غواړي، ریاکاري به پکې نه وي. یو ځل بیا وایو چې اعتکاف به انشاءالله سکاله 1441 کال روژه کې د چهار شنبه د مازیګر نه وروسته به شروع کیږي
چې څوک اعتکاف کوي نو جماعت به په مسجد کې وي بیا که اعتکاف خانه کې نه کینی نو چې کله سبا سحر لمونځ یې وکړه بیا به خپل اعتکاف خانې ته ورنوځي او ضمناً باید دا هم واضح کړو چې پکار ده چې کله شود ولري نو چې هر سړی په جومات کې د ځان دپاره پرده ووهي کټونو رایستلو ته ضرورت نشته اضافه اسبابو ته ضرورت نشته دی ډیرو خوراکونو ته ضرورت نشته ځکه ډیر معتکفین لیدلی کېږي چې هغه په اعتکاف کې دونه خوراک کوي د شپې مهال چې دونه په کور کې نه کوي او خلکو ته اکرامونه کوي دا نامناسبه کار دی ځکه دا خو د خوراکونو دپاره اعتکاف نه دی دا خو الله ته د زارۍ او د ژړا او په الله باندې د ځان د بخښنو دپاره دی علامه عبدالله موسیلي رحمه الله په خپل کتاب المختار کې راوړي دي مقوله ذکر کړې ده چې د معتکف مثال د هغه انسان دی چې د باچا دربار ته ورشي او په درشل ورته ناست دي او درخواستونه لیږي تر دې چې بادشاه د ده درخواست او عریضه قبوله کړي او دله د ده غوښتنه ورکړي نو معتکف هم د الله په درشل باندې ناست د الله په کور کې د الله نه بخښنه غواړي تر دې چې دته بخښنه وشي اله العالمین ټول اسلامي امت ته د اعتکاف توفیق ور وبخي او د ټولو عبادات منظور وګرځي امین یا رب العالمین بسم الله